قرآن کریم کې الله تعالی چې کوم اصلي عبادات په مسلمانانو باندې لازم کړي دي نو په هغې کې د ټولو نه اول تذکره الله تعالی د مونځ کړې ده. اول خو د یو مسلمان دپاره ایمان ضروری دی چې دی د الله تعالی په ذات باندې په کتابونو باندې عقیده ساتي او ایمان لري. او چې کله عبادات شروع شي نو په عباداتو کې د ټولو نه اولنی عبادت هغه مونځ دی چې په ورځ او شپه کې 15 وخته مونځ په دې مسلمان باندې الله تعالی فرض کړی دی. بیا دویم نمبر تذکره الله تعالی د انفاق کړی ده. ومما رزقناهم ينفقون، دا مسلمانان هغه خلق دي چې دی ته ما کم رزق ورکړی دی، دی ته ما کم مال دولت ورکړی دی، دی ته ما کمې پیسې ورکړي دي، نو د هغې نه زما په لاره کې خرج کوي. او بل آیت کریمه کې الله تعالی فرمایي چې د دې مسلمانانو د دې مؤمنانو چا چې دا عقیده ده چې د الله د ذات نه علاوه بل څوک معبود نشته، پیغمبر علیه السلام آخري نبی او رسول دی، د چا چې دا عقیده ده نو د دې مسلمانانو په مالونو کې یو خاصه حصه الله مقرر کړې ده د هغه خلکو دپاره چې هغه غریبانان دي، هغه خلک چې هغوی څخه پیسې نشته د خپلو ضروریاتو د پوره کولو دپاره. پیغمبر علیه السلام چې کله په مدینه منوره کې صحابه کرامو هجرت وکړه د مکې مکرمې نه مدینې منورې ته لاړل، نو پیغمبر علیه السلام د خپلو صحابه کرامو په منځ کې مواخات جوړ کړ. د مواخات مطلب دا دی چې دوه صحابه کرام هغې خپله کې رونه جوړ کړل او هغوی ته دا حکم وکړو چې ستاسو پیسې به هم شریکي، ستاسو کاروبار او تجارتونه به هم شریک وي او تاسو به هر څه کې یو بل سره مدد او معاونت کوئ. د پیغمبر علیه السلام د دې مواخات اصل مطلب داو چې د مدینې منورې په ریاست کې او په اسلامی حکومت کې یو غریب پاتې نشي او مالدار پاتې نشي. د اسلام دا حکم دی چې په معاشره کې الله تعالی مالدار خلک هم پیدا کړي دي، غریبانان هم الله تعالی پیدا کړي دي، خو دا مال به صرف مالدارانو څخه موجود نی. په دی باندې الله تعالی زکات فرض کړی دی، په دی باندې صدقې الله تعالی واجب کړي دي، په دی باندې صدقه د فطر الله تعالی لازمه کړې ده. د دې زکات او د صدقاتو په ذریعې سره الله تعالی دا مال د مالدارانو د لاسو نه رااخلي او غریبانانو ته حواله کوي. دا د اسلام هغه عدل دی، دا د اسلام هغه انصاف دی چې په معاشره کې هر قسمه خلق الله تعالی پیدا کړي دي. چاله الله تعالی ډیر مال دولت ورکړی دی، چاله الله تعالی لږ مال دولت ورکړی دی، چاله الله تعالی بیخي اډو ورکړی نه دی. دا ټول قسمه خلق چې په دې معاشره کې موجود وي نو دوی به د یو بل مدد کوي. مزدورم الله تعالی پیدا کړی دی په معاشره کې، دی به مزدوري کوي او چاله چې مزدوري کوي هغه به ورله پیسې ورکوي. د هغې په ذریعې سره به د هغې یا مال د دی لاس ته راځي او د هغې حاجات او ضروریات به پوره کیږي. او په دې وجه پیغمبر علیه السلام په مدینه منوره کې چې په مدینه منوره کې د مسلمانانو لومبنی حکومت جوړېده، د اسلام لومبنی حکومت چې په مخ د ځمکه باندې جوړ شوی دی هغه پیغمبر علیه السلام په مدینه منوره کې جوړ کړی دی. او پیغمبر علیه السلام په مدینه منوره کې د خپلو ملګرو داسې تربیت کړو چې هغه مال دولت چې په صحابه کرامو کې مونږ تاسو د مالدارو صحابه کرامو نمونه اورو. حضرت عثمان ذوالنورین رضی الله تعالی عنه ډیر مالدار صحابي او ډیر لوی مال دولت ورله الله تعالی ورکړو. حضرت عبدالرحمن ابن عوف رضی الله تعالی عنه په صحابه کرامو کې د ټولو نه زیات مالدار صحابي چې ډیر لوی مال دولت ورله الله تعالی ورکړو. د هغې نه باوجود هم دکه صحابه کرام چې د دوی ژوند مونږ تاسو وګورو، د دوی سیرت مونږ تاسو وګورو، د دوی ژوند د نورو صحابه کرامو نه بدل نو. دا نه چې هغوی به یو شانتې ژوند تیرو په غریبۍ کې او دی به بل شانتې ژوند تیرو. حضرت عثمان رضی الله تعالی عنه چې د څومره مال دولت او د دراهمو او د دنانیرو مالکو خو د هغه ژوند د یو عام مسلمان صحابي په شانتې و. حضرت عبدالرحمن ابن عوف رضی الله تعالی عنه چې د لکونو دراهمو او د دنانیرو مالکو خو د هغې نه باوجود د هغه ژوند د عامو صحابه کرامو په شانتې و، په هغې کې څه تفریق او جداوالی نه. او دا تربیت دا پیغمبر علیه السلام د خپلو ملګرو کړو چې په معاشره کې به تاسو د مال دولت په اعتبار سره هر قسمه خلک وینئ، خو د الله تعالی په نسبت باندې درجې والا خلک هغه دي چې هغه زیات متقي وي، د هغه په زړه کې تقوا وي،
د الله تعالی په نسبت باندې د درجو د اوچتولو دپاره هغه معیار د دنیا مال دولت نه دی، هغه عبادت دی، هغه د انسان تقوا ده. او په دې وجه الله تعالی فرمای ان اکرمکم عند الله اتقاکم، چې په تاسو کې د ټولو نه عزت والا انسان، په تاسو کې د ټولو نه زیات کرامت والا احترام والا انسان هغه دی چې هغه په تاسو کې د ټولو نه زیات متقی دی. پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام په خپل آخرنۍ خطبه کې حجۃ الوداع کې پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام خپل ملګرو صحابه کرامو ته خطاب کوي او دا د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام آخري خطاب دی. د دې نه پس دا دومره غټه مجمع د صحابه کرامو د دې ملاقات بیا پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام سره نه دی شوی. پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام په دې خطبه کې د خپل ژوند په دې آخرنۍ خطبه کې خپل ملګرو ته، خپل صحابه کرامو ته د اسلام هغه اصل روح او د دین هغه اصل مقصد بیانوي. پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام فرمایي چې زما ملګرو تاسو به په معاشره کې ګورئ انسانان الله تعالی په مختلفو رنګونو کې پیدا کړي دي. چاله الله سپین رنگ ورکړی دی او چاله الله تعالی تور رنگ ورکړی دی. پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام فرمایي لا فضل لابيض على اسود، په معاشره کې چې یو کس هغه سپین رنگ والی دی هغه ته هیڅ قسمه فضیلت حاصل نه دی په هغه چا باندې چې هغه تور رنگ والی دی. پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام وفرمایل تاسو به ګورئ په اسلامي معاشره کې یو انسان هغه به عربي وي، بل یو انسان هغه به عجمی وي. پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام فرمایي لا فضل لعربی علی عجمی، په یو عربي انسان او مسلمان دله هیڅ فضیلت هم حاصل نه دی په یو عجمی باندې، صرف په دې وجه باندې چې دی عربي دی او دا عجمی دی. مطلب د دې پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام د حدیث مبارک داو چې په اسلام کې او په دین کې فضیلت او مرتبه هغه د نسب په وجه باندې نه حاصلېږي. په اسلام کې مرتبه هغه د رنگ په وجه باندې نه حاصلېږي. الله تعالی فرمای ان اکرمکم عند الله اتقاکم. په دې دینی میدان کې، په دې اسلامی میدان کې که یو کس خپل مرتبه او فضیلت اوچتول غواړي داغه دپاره صرف او صرف دا یو لاره ده چې د چا الله سره تعلق څومره مضبوط دی نو دومره د هغه فضیلت او درجه اوچته ده، او چې څوک په خپلو عباداتو کې او اعمالو کې څومره کمزوری دی او لاندې دی دومره د هغه درجه لاندې ده. په دې وجه پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام خپلو ملګرو ته عملا د هغې یو نمونه پرېښوده. حضرت بلال حبشي رضی الله تعالی عنه یو غلام دی، د حبشې نه راغلی دی، تور رنګ دی. صحابه کرامو کې پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام چې د هغه کوم عزت او مرتبه بیان کړې ده دومره پیغمبر علیه السلام د بل چا نه ده بیان کړې. یو وفد د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام ملاقات لراغلی و، ټول صحابه کرام موجودو، حضرت بلال رضی الله تعالی عنه هغه موجودو. پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام د خپلو ملګرو تعارف کو هغه وفد ته چې دا حضرت ابوبکر دی، دا د قریشو غټ سردار دی، د غټ خاندان سره تعلق دی. حضرت عمر فاروق رضی الله تعالی عنه، حضرت عثمان ذوالنورین رضی الله تعالی عنه، حضرت علی مرتضی رضی الله تعالی عنه، دا ټول مشهور صحابه کرام ناستو. او په دې مجلس کې حضرت بلال حبشي رضی الله تعالی عنه هم ناستو چې هغه نه د وطن پته لګېده نه د خاندان پته لګېده. په مدینه منوره کې نه د هغه خاندان موجود و نه د هغه د وطن پته لګېده. چې کله د هغه نمبر راغی پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام هغې ته وفرمیل چې دا زمونږ سردار دی، حضرت بلال دا زمونږ سردار دی، دا زمونږ مشر دی. پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام چې مکې مکرمې ته کله د فتح مکې په ورځ باندې رادننه کېده د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام د سورلۍ مبارک کې پړې هغه حضرت بلال رضی الله تعالی عنه په خپل لاس کې نیسلو. د دې په ذریعې سره پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام د مکې کافرانو له یو لوی پیغام ورکوي چې دا هغه بلال دی چې د مکې په کوڅو کې به خلکو راښکو، او ابو جهل او داغه آقا چې کوم داغه سردارو هغوی به پې دومره ظلمونه او زیاتی کول چې په سکروټو باندې به یې اوده کو او د پاسه به یې پې غټ ګټ کېښودو. حضرت بلال رضی الله تعالی عنه فرمایي چې د هغه سکروټو هغه ګرموالی زما د بدن په وینو باندې به هغه ختم شو، چې زما د بدن نه به وینې رالی او هغه وینې به په هغه سکروټو باندې پرېوتې نو د هغې هغه ګرموالی به ختم شو. د هغې نه باوجود د هغې صرف دا یو مطالبه وه چې ته د پیغمبر علیه السلام دا دین پرېږده، دا نوی شریعت چې تا خپل کړی دی دا پرېږده. حضرت بلال حبشي رضی الله تعالی عنه د بېهوشۍ په حالت کې د هغه ځای نه به دا آواز کو چې احد احد، الله تعالی صرف یو دی،
معبود په دې کائنات کې هغه صرف او صرف یو دی، د الله تعالی د ذات نه علاوه بل څوک معبود نشته. هغه بلال رضی الله تعالی عنہ چې هر یو کافر په هغه باندې خپل وس کړو، ظلمونه او ستمونه پې کړو، نن مکې مکرمې ته په داسې حالت کې رادننه کېږي چې د مکې مکرمې کم فاتح دی پیغمبر علیه السلام، د هغه د سورلۍ پړی په لاس کې نیسلی دی. او د ټولو نه اول مکې مکرمې ته حضرت بلال حبشي رضی الله تعالی عنه هغه رادننه شو چې ټول صحابه کرام رالل. کافران ټول حیران دي چې دا موږ سره څه شو، مونږ خو ځان ډېر غټ ګڼو، پیغمبر علیه السلام خو زموږ نه مکه مکرمه واغسته. پیغمبر علیه السلام حضرت بلال حبشي رضی الله تعالی عنه ته حکم وکړو چې ته وخیږه د بیت الله شریف چت ته، د خانه کعبې چت ته وخیږه او هلته کې اذان وکړه، هلته کې بانګ ووایه چې ټولو خلکو ته پته ولګي چې په مکه کې هغه اسلامي انوارات رالل. د مکې نه بت پرستي ختمه شوه، د کافرانو د بوتانو هغه دور لاړو، ختم شو، اسلام راغی. پیغمبر علیه السلام چې کله د خانه کعبې نه بهر راوتو، د بیت الله شریف نه بهر راوتو، د پیغمبر علیه السلام په ژبه مبارکه باندې دا الفاظ جاء الحق وزهق الباطل، حق راغی، اسلام راغی او باطل وتښتېد، ختم شو. نو حضرت بلال رضی الله تعالی عنه د خانه کعبې او د بیت الله شریف چت ته وخته او هلته اذان وکړو چې ټولو خلکو ته پته ولګېده چې مونږ په معاشره کې کم امتیازات جوړ کړو، چې کم یو کس غلام وي د هغه هېڅ حیثیت نشته، چې کم یو کس د هغه تور رنګ وي د حبشي وي د هغه هېڅ حیثیت نشته. نن هغه سړی د بیت الله شریف چت ته ختلی دی او هغه اذان کوي. پیغمبر علیه السلام بل صحابي ته هم ویلی شو چې ته لاړ شه وخېږه او اذان وکړه، خو حضرت بلال ته په دې وجه باندې ووي چې د ټولو خلکو ته دا پیغام میلاو شي چې په اسلام کې د نسب او د رنګ هېڅ حیثیت نشته. که په اسلام کې چاته فضیلت او درجه حاصلیږي نو هغه به په دې عمل سره حاصلیږي، لکه څنګه چې حضرت بلال رضی الله تعالی عنه چې د پیغمبر علیه السلام د دین د حفاظت او د عشق او د محبت په وجه خپل هر څه پرېښودي او صرف دا یو اواز به و د پیغمبر علیه السلام اتباع او د هغه خبره منل. پیغمبر علیه السلام حضرت بلال رضی الله تعالی عنه نه یو ځل تپوس کوي چې زه کله د معراج په شپه باندې حضرت جبریل علیه السلام ما سره ملګری او مونږ د جنتونو سیل کو، ما ته حضرت جبریل علیه السلام جنتونه ښودل چې دا ستا د امت د حافظانو ځای دی، دلته کې به د قرآن حافظان راځي، دا ستا د امت د شهیدانو ځای دی، کوم چې د جهاد په میدان کې شهیدان شوي هغوی به دې ځای ته راځي، دا ستا د امت د عالمانو ځای دی. ما ته دا مختلفې درجې ښودلې. وی هلته چې کله زه ګرځېدم نو په جنت کې ما خپل رستو ستا د خپو آواز اورېدو چې ته ما پسې رستو را روانې. ما تپوس وکړو چې دا څوک دی؟ نو ما ته جواب میلاو شو چې دا حضرت بلال حبشي رضی الله تعالی عنه دی. وی ستا داسې څه عمل دی؟ پیغمبر علیه السلام ورته فرمایي چې د هغې په وجه تاله الله تعالی دومره لویه مرتبه درکړې ده چې په جنت کې کله زه ګرځېدم نو ما ستا د خپو هغه آواز او کشارې اورېدو. حضرت بلال رضی الله تعالی عنه وفرمایل چې یا رسول الله زما نور هیڅ قسمه څه خاص عمل نشته، هغه عمل چې کوم د عامو صحابه کرامو دی هغه زما هم دی، خو زما یو خاص عمل دا دی چې زه کله اودس وکم نو د اودس نه پس زه په هغې باندې 2 رکعته نفل تحیت الوضو خامخا کوم، د دې دپاره چې دا اودس زما ضایع نشي. نو حضرت بلال رضی الله تعالی عنه هغه صحابي دی چې پیغمبر علیه السلام د جنتونو سیل دپاره تللی دی. هلته کې د ټولو صحابه کرامو د غټو صحابه کرامو نه د حضرت بلال رضی الله تعالی عنه د هغې د خپو آواز اورېدو. نو په دې وجه پیغمبر علیه السلام په دې آخرنۍ خطبه کې خپلو ملګرو ته دا پیغام ورکوي چې زما ملګرو زما په دین او زما په شریعت کې ګورې د نسب اس اعتبار نشته. که نسب له اعتبار وي نو کېدی شي زما نه پس زما د خاندان یو کس زما خلیفه جوړ شي، خو پیغمبر علیه السلام اعلان کوي چې زما نه پس خلیفه هغه به حضرت ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنه جوړیږي. د پیغمبر علیه السلام په خپل خاندان کې غټ سرداران موجود دي. ابو لهب، ابو جهل، دا هغه خلق دي چې د پیغمبر علیه السلام په ژوند کې به د مکی او د قریشو سرداری دی څخه وه. ابو جهل ته به ابو الحکم ویل کېده. د ابو الحکم مطلب دا دی چې په مکه کې ابو جهل کومه فیصله وکړه بس هغه بیا هر څوک مني، د هغې خلاف ورزي هېڅ څوک هم نشي کولی.
او د پیغمبر علیه السلام سکت رده د حضرت عبدالله رضی الله تعالی عنہ رور دی د پیغمبر علیه السلام سکت رده ابو جهل په مکه کې داغه دومره لوی حیثیتو چې داغه نه علاوه به چا مشوره نه کوله داغه د خبرې نه علاوه به یو فیصله هم نه کېده هغه ابو جهل د پیغمبر علیه السلام د دین نه انکار وکړو د پیغمبر علیه السلام د شریعت نه انکار وکړو او پیغمبر علیه السلام ته یو ځل په خپله باندې ارشاد وفرمایو چې زما ورواره ما ته دا ښه پته ده چې ستا دا دین برحق دی ته په حق باندې ته د الله پیغمبر یې زه په دې هر څه باندې پوهیږم خو د خپل ضد او د عناد د وجې نه زه ستا خبره نشم منلی وی زه په هر څه باندې پوهیم چې دا ته مونږ ته کومې خبرې کوې دا بالکل صحیح دي دا تا چې کوم کتاب مونږ ته راوړی دی دا بالکل صحیح دی زه په دې هر څه باندې پوهیږم خو ستا خبره منلی نشم تا باندې ایمان نشم راوړی پیغمبر علیه السلام فرمایي چې زما د امت فرعون هغه د موسی علیه السلام د فرعون نه ډیر زیات سختو د موسی علیه السلام فرعون هغه خداو چې کله حضرت موسی علیه السلام خپل ملګري په هغه دریاب باندې واړول او الله تعالی اوبو ته حکم وکړو چې په دی باندې راشي فرعون سره د خپلو لښکرو هغه په هغه ځای کې ډوب شو او ختم شو سره د لښکرو په هغه ځای کې چې کله فرعون ته دا خبره معلومه شوه چې دلته کې زه اوس بچ کېدی نشم نو دا چغې وولې چې آمنتو برب هارون و موسی ما د حضرت هارون او د حضرت موسی علیه السلام په رب باندې ایمان راوړی دی حضرت جبریل علیه السلام د آسمان نه په یو څو لحظو کې راکوز شو او د هغه سمندر نه خټې راواغستې چکړې راواغستې هغې ورله په دې خولې کې ورکړې د دې دپاره چې الله تعالی د ده توبه قبوله نه کړي د خو ټول عمر بني اسرائیلو سره ډېر لوی ظلم او زیاتې کړی دی نو پیغمبر علیه السلام فرمایي چې د موسی د امت هغه فرعون خو ډېر ښه هغه چې کله مړېده او کله ورته پته ولګېده چې زه اوس دلته بچ کېدی نشم نو هلته بیا چغې وولي چې آمنتو برب هارون و موسی خو زما د امت دا فرعون د هغې نه هم زیات سخت دی ځکه چې زما د امت فرعون یعنی ابو جهل هغه چې کله د صحابه کرامو په لاس باندې زخمی شو د بدر په جنگ کې د دوو ماشومانو صحابه کرامو د لاسو نه هغه زخمی شو په ځمکه باندې پروتو حضرت عبدالله ابن مسعود رضی الله تعالی عنہ فرمایي چې دا په ټولو صحابه کرامو کې یو کمزور صحابي دی د بدن اعتبار سره ډیر زیات کمزور نو دی فرمایي چې زرالم ابو جهل چې ډیر زیات تناور او ډیر مضبوط انسانو زه ورله په دې سینه باندې کېناستم ما ته پته ولګېده چې معمولي سای چلیږي لا مړ شوی نه دی خو په زخمی حالت کې دی راپاسېدی نشي زه په سینه باندې ورله کېناستم د دې دپاره چې دا سر ترې نه کټ کړم وی ما ته ووي چې کاش زه یو غټ سردار مړ کړی وم نو ما ته به هېڅ قسمه څه غم او تکلیف نه خو د هغه خلکو په لاس باندې زه مړ کېږم او د دې دنیا نه زه روان یم چې هغوی ټول عمر بیزي او ګډې سرولي دي د مدینې منورې خلک یې مرادو وی که زه د یو غټ سردار په لاس باندې قتل شوم نو زه به بالکل خفه نه وی چې کله زما دا سر کټ کې نو زما یو خبره یاد ساته چې زما دا سر سینې سره نږدې کټ که د دې دپاره چې د کافرانو د سردارانو په سرونو کې زما دا سر پروت چې دا اوچت ښکاري چې دا د کافرانو د سردار سر دی او بل زما یو پیغام به پیغمبر علیه السلام ته ورسې چې کله ابو جهل هغه مړېده او د دې دنیا نه ته نو په هغه وخت کې تا سره بغض او عداوت نورم سیوا شوی تا سره هغه دشمني نورم سیوا شوی وه حضرت عبدالله ابن مسعود رضی الله تعالی عنه فرمایي چې ما ورله په سینه باندې چاړه کېښوده او سر مې ترې نه کټ کړو او پیغمبر علیه السلام ته مې راوړو او هغه پیغام مې ورته ورسو چې کوم پیغام ابو جهل ما ته راکړو پیغمبر علیه السلام وفرمیل چې زما د امت دا فرعون دا د موسی علیه السلام د فرعون نه هم زیات سختو چې هغه خو بیا هم د مرګ په وخت کې توبه وباسله اگر چې هغه توبه قابل قبول نه وه او د مرګ په وخت کې بیا هم توبه وباسله خو زما د امت دا فرعون د مرګ په وخت کې هم دا خبره کوله چې تا سره زما بغض او عداوت نورم سیوا شوی دی نو دا هغه ابو جهل دی چې د پیغمبر علیه السلام سکت دی د پیغمبر علیه السلام په خاندان کې دی خو حیثیت یې دا دی چې د دوو ماشومانو په لاس باندې قتل شو او پیغمبر علیه السلام حکم وکوي دا کم مقتولین چې د کافرانو دی له یو کډه وکنئ او هغې ته یې وغورځوئ او هغې ته یې وغورځول سره د دې نه چې غټ سردارو خو چې د اسلام هغه نعمت ورته حاصل نشو نو حیثیت یې هم دک کو چې د عامو مړو په شانتې پیغمبر علیه السلام حکم وکوي دی هم ورسره دې کډې ته وغورځوئ سره د دې نه چې د پیغمبر علیه السلام د خاندان یو سړی دی
او بل طرف ته حضرت بلال حبشي چې نه خاندان شته نه څه حیثیت شته د پیغمبر علیه السلام د دین اتباع وکړه د پیغمبر علیه السلام دین ته هر څه قربان کړل نو داغه حیثیت دا دی چې نن هم د حضرت بلال حبشي رضی الله تعالی عنہ تذکره مونږ کوو نو د هر یو مسلمان په زړه باندې دا الفاظ راځي چې رضی الله تعالی عنه الله تعالی د هغه نه راضي شوی دی او الله تعالی فرمای دا اعلان د 1,24,000 صحابه کرامو د ټولو د پاره دی چا چې هم زما د پیغمبر داغه ملګرتیا کړې ده هغه ټولو ته دا اعلان دی رضی الله عنهم چې د دې ټولو نه الله راضي شوی دی او الله تعالی فرمای ذلک لمن خشی رب دا اعلان دا صرف د صحابه کرامو سره خاص نه دی دا هر هغه مسلمان د پاره دی چې داغه په زړه کې د الله تعالی خشیت او یره پیدا شوه داغه په زړه کې تقوا پیدا شوه هغه سي اتباع وکړه لکه څنګه چې صحابه کرامو د پیغمبر علیه السلام اتباع کړې وه دنیوي اعتبار سره صحابه کرامو موږ ته هیڅ نمونه نه ده پرېښودې په دین کې پیغمبر علیه السلام موږ ته څه فرمایلي دي صحابه کرامو هغه ټوله ذخیره را جمع کړې ده او امت ته رسولې ده نن چې زمونږ او ستاسو مخې ته دا احادیث پراته دي د پیغمبر علیه السلام سنت طریقې موږ ته معلومې دي دا موږ ته چا را رسولي دي دا هم دکه صحابه کرامو د پیغمبر علیه السلام یو ادای محفوظه کړې ده یو قول د پیغمبر علیه السلام محفوظ کړی دی او هغه د امت ته را رسولی دی چې په دې ځای کې پیغمبر علیه السلام دا خبره کړې ده او په دې ځای کې پیغمبر علیه السلام دا عمل کړی دی دا د صحابه کرامو په مونږ تاسو باندې ډیر لوی احسان دی چې د پیغمبر علیه السلام هغه پوره سیرت نن مونږ تاسو سره محفوظ دی د دکه صحابه کرامو په وجه باندې او د دې صحابه کرامو په باره کې ټول امت ته پیغمبر علیه السلام ترغیب ورکوي چې زمانه پس که تاسو د هدایت په لاره باندې تلل غواړئ نو زه تاسو ته د خپل ملګري پرېږدم زما په دې ملګرو کې چې کم یو کس پسې هم تاسو روان شوئ نو دا د هدایت لاره ده الله تعالی دې مونږ تاسو ته د صحابه کرامو په لاره باندې د تلو توفیق نصیب کړي واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین الحمد لله رب العالمین والصلاة والسلام على سيدنا محمد وصحبه أجمعين وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وآله وأصحابه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين